سرونه حسکل چې بیا بهار راځي واخو سرونه حسکل چې بیا بهار راځي اے دوستانو چې بیا به مر وروي او که پرختیا بهار راځي ستړي مشه د مر تلویزیون قدر مند لیدونکو خکل دیره او د نوې کال دیره پزړه پورې دیره ده نن په دې دیره کې و موږ سره ډېر خواږه ملمانوي زه عبد الهادي صافیس تاسو هر کله کوم سوق دې زمنګ ملمانه محترمه اریانا سعید د میرمنو د ځواک بیلګا یعنی د زړو سندرو راجدې کوونکې دوستانو هغه سره سمسم زمنګا محترم ګران استاد استاد ګل زمان استاد ګل زمان هغه استاد دی استاد ګل زمان هغه استاد دی چې د موسیقي په ډګر کې یو ځلان د ستوري دی دوستانو چې دې سندرې به تاسو همیش اورېدلې وي او نه هېرېدونکې سندرې ویلي راځئ چې په دې دیره کې به نن موږ سره ټوکې ټکالې هم ډېرې زیاتې وي او ټوکې ټکالو سره سمسم داسې یو شیان به وي چې تاسو به هېڅکله نه وي اورېدلي داسې یو غزلې به وي داسې یو سندرې به وي خو تاسو به هېڅکله نه اورېدل هر څه نه مخکې میرمن اریانا سعید په خیر راغلې ستړې مشې ښکلې دیرې ته دیره مننه سلام های مرم شما بپذیرین سلام پر از محبت خدا خدمت تمام حاضرین در تالار تقدیم میکنم خانم های دوست داشتنی نازنین که در پیش ریش اشتن با چهرهای زیبا و خندان خود تمام آقایان محترم که در بالاش اشتن بسیار خوش آمدین همچنان یک سلام پر از محبت و ویژه بر تمام بیننده های تلویزیون لمر که من اولین بار است به تلویزیون لمر ظاهر شده ایم و واقعا هیجان دارم و خوشحال هستم که همراه شما هستم امشب ډیر خوند وکړو زه خو ستا ډیر زیات مینهوالم او کله به دې دیرې ته ته راځې خو خوند وکړو چې نن دې دیره کې راښکاره شوې هماغه د دیرې په لباس ما فکر کو کومه کوچۍ راغلې خو ډیر خوند وکړو استاد محترم تاسو هم ستړي مشئ او هر څه نه مخکې د نوي کال مبارکي درته وایم خوشحاله اوسئ صفای صاحب تاسو ستړي مشئ او د ټولو مېلمنو ته دا خویندې وریرې که مناستې دي که پاس ځوانان سپینګیری ناستې ټولو ته د مینې ډک سلامونه او د نوي کال مبارکي ورته وایم اول د خویندو وریرو وروڼو ته د ښځو ورځ ورته مبارکي وایم چې څو ورځې مخکې تېره شوه ځکه چې موږ ښځو تایپه چې کومه ده غریبان دا لږ په افغانستان کې ډېر ټکېدلي ځورېدلي خلک دي او د دوی باید پلانه تمام موږ لوی مقامات باید د دوی سره ملا وتړي او د دوی ارزوګانې باید ټولې سرته ورسوي په ویاړه ښې چکې وایي دوستانو دوستاس په ویاړ او مهمه خبره دا ده دوستانو زمونږ په دیره کې ټوکې ډېرې زیاتې وي زه واریانه سعید ته یو خبره ډېره مهمه ده چې تاسو به هم پرې خبر استئ او تیر کال چې تیر شو څنګه تیر شو څومره راسته راوړنې دې وکړې د هنر په ډګر کې او دغه نوی کال هم فکر کوم د نام ذاتی کال دی سال که تیر شد واقعا یک سال بسیار خوب و چی میگن سال سکسسفول یا موفق بر ما بود ما واقعا دستاوردهای بسیار بسیار خوب داشتم که از جمع از او دستاوردها یکیش به دست آوردن آوارد یا جایزه بهترین هنرمند دهه از طرف وزارت اطلاعات فرهنگ بود که واقعا اونا بر ما بسیار افتخار بخشیدن و از نظر خودم یکی از بزرگترین دستاوردهای زندگی ما خواهد بود و همچنان شما گفتین مذاق من مذاق نیست که یک نامزاد هم شدم به اجازه تو نامزادی ما هم یکی خوب بود بسیار زیاد نامزادی خوش ده مهم گپی هسته جان بله آسیب جان گم است گرفته نوروزی میاره نه بخیر نوروزی امیدوار هستم که بیاره امیدوار هستم سرش فشار نمیارم بیچاره بسیار زیاد کار میکنم نه ایگه پارا تو نمیزنی ایگه پارا بر شما میزن ما سپیشش میخواییم صحیح نه صحیح ما شما را حق میتونم که شما میخواین بخواین از پیشش از طرف ما صحیح دوستانو څنګه چې تاسو ته معلومه وه اریانا سعید ویل چې واقعیت یو تکړه ځواکمنه مېرمنه ده څنګه چې ډېر ښایسته راسره وړنې وکړې او په دې باندې زه دا خبره نه کوم مر په دوه ګوتو خو نه پټېږي استاذ که نه هر څه تاسو ته په ډاګه شول ویاړو در باندې ډېر زیات ویاړو نوره کامیابي دې غواړو همیش کامیاب اوسېږې استاذ هم لږ بره کېنولی په دې چې
لک تکلیف هم لري دې لپاره نو موږ یو منظم ځای هم جوړ ک چلته ناست استاد زبوسوایم ته خو زمونږ ډیر خو استاد مې دې نظر بخانه ځکه غواړم چې په ناست نیم دا چې دا ما په چې ماته شو دې کې وس سهونه دي نو زه په کوس پم ځکه نه شکه نه ستای لمونځ او داس ډوډۍ خوراک ټول په چوکۍ کې کوم یا په لوړ ځای باندې کینم بخانه ځکه غواړم د خپل هنرمندانو نه ځکه چې زه پاس ناست نیم دوی لاندې ناست دي دا زه دوی نه ټول نه بخانه غواړم ول خواهش میکنم خواهش کوم ما میخوایم یک چند کلمه بر ارتباط استاد محترم بگویم مهربانی امشب کنسرت امشب واقعا بر ما بسیار خاص و بسیار ویژه است به دلیل از اینکه ما افتخار از این دارم که در پهلوی اتو یک استاد گرامی و محترم که سالهای سالها شاید بیشتر از 40 سال در خدمت هنر موسیقی افغانستان بوده در خدمت ملت خود بوده و بیشتر از 700 دانه کمپوز یا طرز اینا تیار کردن که واقعا این یک دستاورد بسیار بزرگ برای اینا هست و برای ما هست و ما افتخار میکنم که امشب 8 آهنگ کاغذ پیج و نو و تازه از کمپوزای استاد محترم بر شما اجرا میکنم بخیر. خب یار خیلی چکی وای دوستانو. دیر خوانده او که آریانا جان دیر از یاد تمنانا. نصیب زمان چه دوست از گل زمان زوی دم ان شاء الله دیدم شمله هست کده. کسر دم دسته لک دسته تی نو لک جیک شکر نه داغه سی. ستی مشی پخیر اغلی دیره. صفای سب دیر از یاد تمنانا. د ټولو نه مخکې زه خپل سلامونه د تالار راتلونکو ته او د ټلویزیون لیدونکو ته او ډیره زیاته مننه چې تاسو موږ ته وخت راکړه او بل خصوص پلار جان مې استاد نو راغلی یم نو تاسو ډیرې ته وګورو چې څه به کېږي خوند وکړه نوی کال د بیا هم تبریک مننه تاسو دوستانو د انتظار شیبې به هم ختموم ولې چې زم لیواله یم تاسو هم لیواله استئ سندره اورو که نه چا نه اورو په زوره ووایه زه دوستانو د آریانا سي څخه په زړه پورې سندره اورو Thank you.
سلو سر میشین منگای پسند کمال نہ ڈکے کمال نہ زندہ باشند پختو دے پختو پ شکل وے او دریو فارسی بے پ ما غ شکل وے تے چیر تے تر آزادی دی ریتا ہمیشہ شدا غ دی رستہ ل پارا دا زندہ باشند سمرہ خاصہ سندرا قربان سن سمرہ خاصہ سندرا شکر پ خدای ډیر خواندو پ چیک شمو گڑے گم دا ہنگ ودی چیک شوی اتن کو وساس اجن دا پختنه خو تا ته راځي کیږي دا بالکل دا کمپوز خو چې ز وړو کې راغړ شو ما تر اوسه نه دا ورې نه نه باندې نه ورې دای چا نه دا ورې دل دا ما اختراو چې دې ټوله نوې دی ما دې چا سره سر نه چا نه غلا نه کوم زغل نه ما ته خدای خپل سره کړی دی ټول هنرمندان تقریبا سپینځه اته شپې ته هنرمندان ما کمپوز ویل دا مخکې دی ویل چې وسو اتیا سندره ناستی دوستانو سندره څنګه وا تشویق کې چې زو غواړم ها دیګه هنګ مشنویم بخیر مشنویم او هنګ بدیر کې برتون اجرا میکروم یکی از کمپوزای دوست داشتنی خود استاد محترم است و بر ما هم بسیار دوست داشتنی است واقعا وقتی که ما شنیدم بسیار خوشم آمد براتون اجرا میکنم و آرزو میکنم که شما هم آهنگ خوش بکنین یک آهنگ که بسیار رومانتیک و عاشقانه و شیرین است خا دوستان و زو آریانا سعید نه بسندره وورو پسندر نه مخکې مخکې زمنګ د نوې کال دیرا د خبرونه چا معلم رست اور سره کړي بیگ بیر انرژي او رزینه مصرف د حافظې د پیاوړتیا او جسمی کړنو د زیاتوالي لامل کی او بیگ بیر یوازینه حلال د حلال ستاین لیک لرون کې انرژي زواک احساس کړی دوستانو زو د اریانا صحیح څخه پزړه پورې بل سندر او روپ ویاړ خې چکی وای Thank you.
تشويق نورهام زنده باشه قربان استاتون تشويق بالکل ثانك يو سمرا چې د تشويق کو نورهام کما ده زنده باشه ته بیا نورهام تشويق شي تشکر لطف شما صاحب جان تشکر اریانا جان ز فکر کوم چې د لمړی غزل د چ پدیره کې ته هم د سیده هم د سیده بله اولین بار است که ما آهنگ غزل می خوانم و اولین بار است که به چی میگن پروگرام دیره اشراک کردیم یک چیز کاملا نو بر ما است ولی بسیار خوش آینده است لذت میبرم دست باو کو یا بلا سندر بام در نو رو سنگ ده خواه خده آلیست میخوانیم سوال نو پختنی و پیپس سرک درست است زکر نو کال به چکر نور خبری دی کنه بله اگر دیر دراز خبری دی بلی دون کو سر شریکو خوب سنگ خوب است آدی جان بلا سندر تمده بله بله دوستانو لاړ بشو د اریانا سې څخه به بل سندره وورو په ویاړ خېچا کې وای دوستانو شپیز وان جوړکا زرګرم ماش کومې پاسورکا دیار کلی تزا زر شپیز وان جوړکا زرګرم ماش کومې پاسورکا دیار کلی تزا دیار کلی تزا هی بل سورپیز وان اولان مایه
تا زرگر نسور فیزوان را بلا ماین زر شب فیزوان جور که زرگر را ماماش همه پاسور که دیار کلی تزان زر شب فیزوان جور که زرگر را ماماش همه پاسور که دیار کلی تزان چار گل جوڑ کامین زرگارا یارا دکاندارا ماتا دیس رو زرو چار گل جوڑ کامین ای زر شب پیزوان جوڑ کا زرگارا ماما شکو می پسور کا دیار کلی تزان زر شب پیزوان جوڑ کا زرگارا ماما شکو می پسور کا دیار کلی تزان زرګه پیزوان جوړکا زرګرا ټیکې درته جوړه کړې bale کوله ټیکې دا پښتور ټیکې دا مننه تشکر خاصه سندره وا زنده بشئ تشکر دوستانو زوی اولنده شانته د میته او د مینه باد موږ سره پاتې شي زمنګ د رم د سمست روانه ده مشه یو ځل بیا خر اغلاس درته وایم په خیر راغلی د نوي کال خوږې ډیرې ته بیا چې موږ سره یو ځای شوی څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې دلته موږ سره مالی ملاتړ چا کړی دی شفا د انار اوبه د انار اوبه تر ټولو معتبره برند په افغانستان کې د پامیر کولا د کمپنۍ له محصولاتو څخه دوستانو دا تاسو وسکی او تخوان واخلی او زمونږ ډیرې ته په مینه کینئ ښه ښه اریانا جان جان ډیره خیسته سندره وا او د زرګر باس ته پکې کو ټیکې خو درته جوړه کړې نور ته څه جوړ کی آصف خو به زرګر نه نه والا آصف جان بسیار کمالات دارم من تا کمال زرګری ندارم متاسفانه دا به یاد کی ایرم باید یاد کی خیسته ټیکې درته جوړه کړې دا پتندی باندې دی خو دا نه کال او دا ډیره دې ډیره خیسته رنګ زنده باشین قربان سم تشکر استاد نه په پښتنه وکاو استاد جان سندره خو ډیره خوا کنه او خواند مکو دا شیر د چوک دا تراته وای دا کمپوز خو استاد دی دا سی بوکو چې دا تومره شیرونه چې اوسې مونږ وای دلته اکثرا د شیرونو شیرونه ما دي او کمپوزونه ما دي او دا کې سروز مصری ز سندری دي مثال غزل دب کې غزل وې شو بغتې دب کې لوبې دب کې دا ټول شای چې هغه دا تولیدي ما ده او دا انسان چې کوم د دې خوېلا کنی زه ارته ته نه ورکوم کمپوز ده خوای مسته وای مزه پکې راولی ارته راولی زه په خلکو سلامات وسه ست اوس بل سندره داسه سندره ده bale چې زمونږ ټول د افغانانو په شوق او ذوق باندې یعنی د لونګي سندره ده شملو په سویل شوی چې د شملو وطن تراشه چې شملې در ته په سر کو ترانا دستور راوړو مونږ به وینې د سره درکو او نن استاد د لونګي خبر راغله د اریانا جان به اوس د لونګي او سندره وي بالکل ما د سټایل د لونګي ام بابر زی صاحب خوشیرونه په جوړ کړی دي نو دا د لونګي سندره ده مصری ز سندره ده خو لونګي په کې تشویق شوی ده او دوستانو ته سندره تشویق کوي تاسو دا تاسو د خپل اریانا سعید Bye.
دوستانو د نیوی کال خوږې ډیرې ته زمونږ په زړه پورې ډیرې ته بلکې زمونږ د دوه ځلاندو ستورو ډیرې ته هغه دوه ځلاندو ستوري چې نن لکه ګروپ غوندې زمونږ په ډیره کې ناست دي میرمن اریانا جان او سره استاد ګل زمان دی څنګه چې ورته معلوم ده خلک یو دفعه یو نیمه خبره کوي وی جرنده کې د پلار دی هم پی وار دی که نه همداسې دوستانو اوس به وار ورکو استاد تاسو خو د افغانستان یو ځلانده ستوري هم استئ او لږ چې ما څومره معلومات کړی چې تاسو په هنر کې درې لقبه هم اخیستي دي که هغه لږ هم واضح کړئ د خلک پرې پوه شو استاذ په مخکې ژمنو کې ما د ښایسته هنرمند فرهنګي هنرمند لقب واخیسته چې تقریبا نن نه تقریبا دېرش پنځه دېرش کاله مخکې بل مې د استاذي لقب چې واخیسته په دوه اتیا دوه اتیا کال کې د کرزي صاحب په رژیم کې بل یو بل هغه مې واخیستې افغانستان د اتحادي هنرمندانو نه د افغانستان د پښتو موسیقي ځلانده ستوری لقب مې واخیسته دا درې لقبه مې اخیستې دي او هغه نوره کیسې چې دي خو تاسو پته ده چې مډالونه دي خبرې دي بار ملکونو نه زه په فیستیوالو کې مې چې اشتراکونه کړي دي نه استاذ هر هنر ته چې مخه کې سختیان ډیر زیات وی سمرا کړهونه دي کې غالې لیدي سمرا مشکلات سره مخامخ شوه او د څه چل بو کو دوستان ته به یو بل یادونه وکم منګه د استاد ګل زمان پاړه یو وړه غندې کسوړه برابر کړی دا په دې کې د استاد ګل زمان ټوله تاریخ چا پراته ده دا تاسو وګورئ او به تم سره پاتې شي استاد ګل زمان د میر زمان زوی په خوست علي شیر ولسوالۍ چینی کلی کې زیږیدلی په کال 1915 کې پلار ورته دایره جوړه کړه
او له هغه وروسته یې هله پیدا شو چې د خپل همزولو سره په بندرونو کې دایره وایي. د استاد ګل زمان مشهور ورور با کله نا کله ارمونیا وهله او هغه به هم ورسره سندرې زمزمه کولې چې بیا وروسته یې نور هم مینه پیدا شوه او په دې ډاډه شو چې سندرې هم ویلی شي. په کلو بانډونو کې به د وتلو شاعرانو او ملګرو سره د کیسو او سندرو ګډ بنډارونه جوړول. پلار یې اجازه نه ورکوله چې کابل ته ولاړ شي. د ډېرو ستونزو وروسته کابل ته د راتک سره ازموینه ورکړه او لومړنۍ سندره یې وویله. او غونډې منډې دا تورې زلفې جوړې که په ټنډې. استاد ګل زمان د ډېرو هڅو وروسته په کابل راډیو کې د خپل ملګري استاد زاخیل په ملتیا د دیری خپرونې بنیاد کیښود. وروسته استاد ګل زمان د یو ښه کمپوزیتور په توګه د هېواد مشهورو سندرغاړو لکه استاد اول میر، احمد ظاهر او داسې ډېرو سندرغاړو ته هم کمپوزونه جوړول. استاد ګل زمان د خپلو هنري فعالیتونو په لړ کې د هېواد دننه او بهر د سرو او نور ډېر مډالونه ترلاسه کړي دي چې تر دې مهاله یې 180 کمپوزونه جوړ کړي. دوستانو تاسو وکتل په واقعیت باندې چې استاد ګل زمان زمونږ ځلانده ستوری دی. په واقعیت دی استاد ډېر تکلیفونه دي ویستي. واقعیت چې دغه ځای ته ته رسېدلی ډېر خوند یې وکړ او څه دې راوړي استاد دغه مینهوالو ته دغلته چې ناست دي او په لمر تلویزیون کې چې استاد خلک ګوري دو ته د کومه ډالۍ راوړې دي نوي کال کې که نه؟ ما خو دغه سره خبره ده چې ډېرې زیات سندرې ویلي دي خو تکرار بیا ډېر هنرمندان نوره وایي. اما و سندرو نظر تا سایوا چه من بلو نرمانده ویلی ده خواه سلی ما سندره ده چه ما ده دیر وقت که گیشه سندره سنگه ده جگ نشم پا ده میدان که تاورا تاوشم سنگه ایزابه نه نه و ده من یو تا ایپا اولسته من پرخانکی چه آقا ده من خوانده بنگلی خرسه ای بنگلی خرسه ای بنگلی ورکی ده بنگلیو کسه خبر اشتا یا گپ یاز ده بنگلی حتماً یه گپ هست باید استاد پرسان کنیم که چی گپ هست دیش او گپش بعد از هنگ نه؟ صحیح سریا نجا؟ خوب است میشنویم از پیشش؟ میشنویم کف بلند به افتخارشون بگذاریم. بنگلی بنگلی نره وی بیدار دکلم بنگلی واده چاتا دی بنگلی روی دینا بنگلی واده چاتا دی بنگلی روی دینا bangli nai wai bidas diklama bangli wale chatati bangli rauli dina bangli wale chatati bangli rauli dina bangli chugi gadavina bangli wale
bangli dilari ka dila sa bangli wale o chata di bangli ya uri di bangli dilari ka dila sa bangli wale o chata di bangli ya uri di pani mushku ki khubya uli vi khavina bangli wale o chata di bangli ya uri ته ځوان په خوده ای دا وسوي سوي ځوان ده کنه ده تشویق کوي او زل بیا تشکر کوم مننه دې بنگړې او شاته خو یو راس پروت ده اجان اریانا ته پښتنه کې کازه روزشه بس شما پرسان کړی ما یک چیز بر ما اودی جان بسیار زیات جالب است که استاد محترم ما نام خدا نام خدا خداوند هزار سال عمر بتیشان تقریبا 83 سال هستن ما تو راست نصیب جان و در عمر 83 سالگی این رقم خواندن و اینقدر لای خطرناک دارن که این لای چی میگه که به می سرعت و یا سپید امی موسیقی آدم خود در سر زمون محکم بگیره به مو برابر بخوانی و لای داشتن در این سن سال واقعا یک چیز ساده نیست یک کف بلند بزنن نام خودشان نظرشان نکنم چقدر هنوزم زیبا میخوانن واقعا هنوزم بس زیبا میخوانن خپل زیبای خپل هنرمند تا خپل پتا لگیگی بله تا د ژوندۍ لري او د افغانستان د موسیقۍ لپاره ستور مونږ بیا پیدا کړو سلام واو واو زنده بشه اریانا جان جون دلتا یو خبر وا دی کی بنگړی یاشل بله د بنگړی کی هغه نمک ته تالونګ یاد کړه بله د بنگړو کی یو خبر وا زوی خبره به وسو کم کبه وای کور کی دوډه وینو منګه پیسې ای اریانا دا شوق په بنگړی واله باندې او چې کله دا تل او نو اشوخ شه به فکر میکول کچ به د کور د سر نه پخخته وشتم د څه استاد کنه نه هو ته دا څه خبرې کوي او کنه والا کنه سیبا من ته خپه کای نو ها اگر راس په کې پروت او ساس حقیقت وای چې د خلک ووري نه اشوق وای خبره چې بزان کې منی یا کدی نشویل اشوق نه وي به اشوخ خو شاعری نه کیږي استاد اشوق یو انسان نه د پاتې دی اشوق نه دا انسان باندې چې اشوق نه وي خو یا په غرا اشوق یا په وطن اشوق یا په یو ملګری اشوق دا به وي ډیر خو استاد الله دې په عمر کې برکت واچو دوستانو زوی ولند شانت د میته او د مینه باد پاتې شي خاصه سندر نور پاتې او تڼونه نور هم پاتې कुची कुम निकल दे कड़े बचीरियाड़े तो हमारी वल दे कड़े बचीरियाड़े वो कुची कुम निकल दे कड़े बचीरियाड़े तो हमारी वल दे कड़े बचीरियाड़े ala la la kuchi wa kuchi ugu wa kuchi kundi kalade kade bachiri alave o rakhi vee kadi ki wa kuchi kundi kalade kade bachiri alave rastai prikulp khandi maili luna wa kuchi kundi kalade kade bachiri alave बचीरियाळवे वकुची कुंदी कलदे कडे बचीरियाळवे अले उहानु ब्यागळ
ಬಾಡಿ ಕಗ್ಲಿ ಕಿವಿ ಕುಚಿ ಕುಂದಿ ಕಲದೆ ಕಡೆ ಬಚಿರಿಯಾಳವೆ ಕುಚಿಯನ್ನು ಬ್ಯಾಳಿ ಕಗ್ಲಿ ಕಿವ ಕುಚಿ ಕುಂದಿ ಕಲದೆ ಕಡೆ ಬಚಿರಿಯಾಳವೆ ಪಸ್ಪರಿ ಗಿಶಿನ್ ಖಲೀಜೆ ಪೀಸ್ ಬಂದು ನಾವ ಕುಚಿ ಕುಂದಿ ಕಲದೆ ಕಡೆ ಬಚಿರಿಯಾಳವೆ ಬಚಿರಿಯಾಳವೆ ಅಲ ದಶನ್ ಹಬೀಬು ಸ್ಪರ್ಧಾವ ಕುಚಿ ಕುಂದಿ ಕಲದೆ ಕಡೆ ಬಚಿರಿಯಾಳವೆ ದಶನ್ ಹಲೈ ಪೂಸ್ ಬರದಾವ ಕುಚಿ ಕುಂಬಿ ಕಲದೆ ಕಡೆ ಬಚಿಯಾಳವೆ ಸಾರ ಸಂಖಿ ನಿಜನವ ಕುಚಿ ಕುಂಬಿ ಕಲದೆ ಕಡೆ ಬಚಿರಿಯಾಳವೆ ನವ ಕುಮಾರಿ ನಿವಲದೆ ಕಡೆ ಬಚಿರಿಯಾಳವೆ ಕುಚಿ ಕುಂಬಿ ಕಲದೆ ಕಡೆ ಬಚಿರಿಯಾಳವೆ ನವ ಕುಮಾರಿ ನಿವಲದೆ ಕಡೆ ಬಚಿರಿಯಾಳವೆ Ariana Azia, wakhla mek wakhla. John. Ustaz khus zan rao khuda. Gora, marizim. Sanga che ta uweli che umre dir ziad de khuga ki pinzi vish kalan de. Ma ta ras waqa, nam khuda shan. Nazar shan na konim. Ne, diga khu nazar na mesha. Sapai sahib. Ustaz imaz. Diri aga de ukrali, arbani diri aga de ukrali. Zir dir khushala kram. O, kor di vatan. الله دې ستا په عمر کې برکت واچي استاد چې موږ دې ونازولو په خوږو خبرو باندې او سندرو باندې دوستانو زو یو لنډه شانت د میته د مینا باد پاتې شي د نوي کال دې رم د سمسته پاتې زدا سایش کی دی منصور غوندی پدار کما زن بستایش کی دی منصور پدار کما کوما گران وطن افغانستان وطن سبا گزار کما کوما گران وطن افغانستان وطن سبا گزار کما زن بستایش کی دی منصور غوندی پدار کما ಸಾಕ
زنجیر پغاڑا گز ولین تپ ننگے زنجیر پغاڑا گز ولین سما قسم دے سر مان بلندا جار کما پخول وین بدن سے کالا لزار کما گان وطن افغانستان وطن تپ گلزار کما گان وطن افغانستان وطن تپ گلزار کما زنبستے قربان د افغانستان قربان د خپل وطن قربان د خپل هیواد نه اریانا جان خسته ترانه و او ډیر خوند وکړه زنده باشین ترانه استاد بود استاد خانمی دا به تشکر بدونم وکاو او دا به ډالې کو هغه سربازانو ته چې اوس په سنگرونو کې پراته دي په ویاړې وزل خې چکی وای دوستانو استاد ډیر خوند وکاو ډیر زیات خوند وکاو یو خبره در نه بوله پښتنه وکم استاد دغه نور هنرمندانو ته څه ویل لري چې دغه موسیقي څنګه دو سره پات شي تر پای پورې زه دوی ته دا توصیه کوم د سپینګری هنرمند په اس باندې چې خپل فرهنګ له سمه ورکوي ګوره ما مخکې یوه خبره وکړه چې ما په واتوس فستیوالو کې اشتراک کړی ده په بلین بلغاریا چکسلواکیا په جرمني په عراق په منګولیا په تاجکستان په مسکو پو هندستان دې کې هنري سفرونه دې کړې هنري سفرونه خو بل دي دا فقط پستولو پستولو کې خو څه شعر سره ول اخپل ډول تبلا رباب شپلۍ سرندا اما سره بداو دي سروز رو مډل نه مو واخصل ما دا کاف بلان بزنین بل شو بیا ډه خې چکه دوستانو زو یو لاندې شانته د میتا او د مینا باد موږ سره پاتې شي زمګه تیر پاتې یو ځل بیا خپل ډیرې ته ستړي مشئ دوستانو په خیر راغلی مست ډیرې ته او رنګینې ډیرې ته او داسې به ویم چې د نوي کال ډیرې ته او د اریانا سعید او د استاذ ګلزمان ډیرې ته په خیر راغلی څنګه چې تاسو په دې ډیره کې مو کتل دوستانو استاد هم سندرې ویلې اریانا جان هم سندرې ویلې بلا خوند هم ته واغېشته تاسو به یو څه نه اورېدلی توله او ډول هم کله اورېدلې اورېدلی هم کنه دا د استاد یو زړه سندر په دې توله کې راته وغږی او موږ به ټول تشویق کور سره به ډول وغږیږي څنګه استاد څنګه خبره ده اریانا جان څنګه خبره صحیح ده صحیح خبره ده افری ها دوستانو دا توله او دا ډول استاد چاچا کې شروع Thank you.
چی میگی برای؟ چقدر زیبا می نوازن یک کف بلند بازم به افتخار هر دویشان بزنین نام خدا این موسیقی همین محلی اصیل افغانستان چقدر مزه می ته واقعا ما تو نیست یعنی کاملا جدا است از متباقی موسیقی ها آدم هر قدر بشنوه موسیقی پاپ نمی فهمم آرن بی و چی و چی ولی موسیقی وطنی که شروع میشه آدم لذت ببره مهم خبره بلده؟ بله زیتا تا حکم جان دیواره آها یو لاس نتک خیجی خیجی دوستانو نه نه نخیجی کنه دغه وطنی موسیقی آواز دې څه نه ده چې تو ور سره شو دوه لاسه شول تا تو خو ډېر خسته خوند وکړه منن ډېر زیات خوند وکړه د سده استاد از استاد یک پرسان دیگه کنیم آها صحیح است نه صحیح یا هنگ بی بی شیرینی د سره تا استاد اولینې سندره دې بی بی شیرینی وکبل کم یو سندره اولینې سندره خو می هغه چې غونډې منډې د تورې زلپی جوړې کړه غونډې منډې دا دې چاته ویل دا بوس وې ونډمنډه خو پر پر کولیکا سندره وا دا کوم کمپوز معنی دا دا ملی و سندره په کلو بندو کې مو په وطن کې په خوښ کې نو دا سندره ما ول چیرالند دلته دا سندره مې ول دا تر اوسه پر سندره دې ته ضرور سم چې ګل زمان هم تر دې پر راغلم دې سندره برکت ایا و در اړین جان دا غونډمنډه ته وډه ماته سترګه کوم لکه په مور دې عاشق هو ها نو هو نو مور نو دا وړه خون زم زمو کوستا دا غونډمنډه اسے وڑا گوندے اور تشویق کے دوستاں ونڈے منڈے دا تور زلفے جڑے کپٹ دے دے بابا گلاں والا ونڈے منڈے دا تور زلفے جڑے کپٹ دے دے بابا گلاں والا bangdi di ka vakhi di tab bakhi di ya bangdi chugi gadavi dadi bangdi di ka vakhi di vande munde ratore zulte jule ka kotande te baga golana daga vakhi di bangdi chugi gadavi استاد محترم آهنگ زمزمه کردن من چیز یادم اومد ما که خرد بودیم آهنگ میگفتیم ساندی منده ساندی منده اخپلا منا لری غنده منده کلولا ملالا دختر در طور زلپ جوری که پتنده او دی باغ گلن راورد خواه خواه استاد آلیز استاد بسیار زیبا بسیار دیر خونده و که استاد خلی نم چه وارد استاد اصندر بیر تلگ راجوانده گونده شوا یا بلا خبر را تا پیدا شو استاد دستا پا دی کورنهی که که نه بچان خوب دیم ماشالایی ستا پا نشو قدم بانی دی کم زوی روانده مخکی وان چه ما شکر دا او زمن دی او دری میلون دی پا دا زمن ها کمی و سپینگی زمن می تا خبالا پکر کسی دری اتا کلان زیم نو ما مشر بسوم رئی مشر زوی کشر کشر دا غدا دا واس غاری چی دا با مسیکی چی مسیکی دان شی دای سندرغار شی ورطا می چی کشوشو کسی ایمان نو بد نکی نه نوم دی نباده ای نصیب جانا تا دا میک را واخلا سنگا دی پلار لاس خوب دی ما چکرده انشاءالله او شکر با دی مرسر ای خیا بلکل ولی نا اول خو پلار جان می دا بیامی مستاز دا او کم چی دی ډګر ته زره ووتلم پلار مې تشویق کړم دغه د خطر چې ما کې چې ولیدل خا باید استاد به نور صفات نه کوي اوس به تا نه اوس وورو استاد لاړ بشو د نصیب جان څخه یو پزړه پورې سندره وورو د اتن او دوستانو د نصیب جان څخه تاسو د اتن پزړه پورې سندره وورې د سندرې نه بعد به ولاړ شو وخت Shaw, Maki, Salim, Yankee, Yankee,
کله دیریتا او پسنا پور دیریتا اوس اتنی دیرا شو زه خو سخت سره کم اریانا جان جان غغرا باندې مکو کنه چاتن تجیکشا بس مقبول اتن کده نادی جان بس مقبول اتن یاد داشتین آفرین سلام به خاطر زنده باشین لطف کردین تشکر تو میمان ما هستی تشکر به دیرا آمدی امروز دیرا را مقبول کدی خو به خاطر تو از اون دیوار خودم میپرتم اریانا جان تو واقعا سره ډېر استعداد لري یو جالبه خاطره ما سره شته به لخر پسته درته کیسه کومه ډېرې ته د نور سره وړي اودی جان یک چند آهنگ دیگه ما باقی مانده یک سه آهنگ دیگه بخیر که اینا هم کمپوزای استاد محترم هستن اونا رو براتون اجرا میکنیم میگه خدا کنه که خوشتون بیه خا دوستانو دریانه جان په دغه غږ کې ډېر زیات تاثیر ده که ځوانان ووري کینین که بوډاګان په چوکۍ ناسي ودرېږي او پکا کې ډیر زیات تاثیر دی او خاصه سندره په پورې ته بل اورو تاسو هم تشویق کړئ دوستانو I'm not afraid to die.
تشکر قربانتان تشکر وا وا اے دوستانو دلی دلی دی خوبونه چې جانان ناراضی جانان څه شو جانان غلط ولاړ دی جانان برازی اسب جان خپل ته ولاړ دی اریا نه جان بل سندره بدر نو ورو سیدا څنګه آماده آماده bale کوم سندره ده می خوام برتون سرپرایز باشه. صحیح؟ چپ سندره ده. چپ بشو دوستانو. زو یو خسته سندره په ځل پوری داری نه صحیح څخه اورو په بیاړه خېچا کې وې دوستانو.
سلامت باشین بسیار لطف میکنم Thank you. Wow. Wow. Zinda bashin. Kamal nada ke sandare. Tashakkur. De kamal nada kam puzuna. Waqan, waqan. Dostas pavyad khe chaki wa yoda fa dostano. Tashakkur. Der manana. De kamal nada ka waz. Wadre da. Wadre dostas. Ha? Wahid kas bai chista shamla baji gai. Inshallah. Amda se da. Zinda bashin. دس یو چاته د کمپوز ورک چې پغه باندې هغه ورکم نه دی بالکل ما خو پریدا پریدا دا وګور هغه خو نيزي بام نه ورزیدل اریانا جان جان ډیرو خبرونه کې د ګډون کړه نن زمنګ د غریبانو د کوچان ډیر کم ناسې څنګه ده وخن بسر لذت بخش است اول خو برزی که ما د جمع عزیزا بسیار استاد محترم شما میزشنای بسیار فوق العاده ششتیم و دومش که ای آدینس ما نام خدای قدر با انرژی و با محبت هستن آفرینتان اینا واقعا بر من بسیار انرژی میتن و لذت میبرم ما یک گپ اونجا آسیب بر ما دا گوش گو خواه آسیب دی مالک لور دادا خواه آو دا دی مالک تم دی مالک لوری آدی جان فکر میکنم بابا کلان ما مالک بود بابا کلانم پدرم نه پتا باندې دې بیا دیاري ته زنده اوس ته د سیو سمبول دې خلګو لپاره هغه خزو لپاره دا وګوره یې تاسو د افغانانو چې ټوله دنیا ته ورسول په هنر دلاره ملک تم سلام او لور تم سلام ګوره همیشه شي هر کله راشه خپل ډیرې ته دغه ډیرې د نن ډیره خسته رنگینه کړه دوستاس خبره استاسو سندره ګوره صفای صاحب اها په شعر او شاعری کې په ډیرو خلکو شان وی دي خو زه چې کوم شای وایم اوب به خینه وای اوب دا صحیح چې په پام نه ملک ته چې پام سندره کې راولي نه زرګرانه چې پام چې سندره کې راولي کوچانو چې پام سندره وای ما خو په هنګ دا نما خپل د هنر چې کوم د پرهنګ د شعر او شاعری او سندري راشي دي واقعا استاد بسیاری که گپ معقول گفتن اگر ما شما متوجه باشیم خب موسیقی روز بر روز سال به سال مدرن شدن میره طرز شعر ترانه موسیقی همه چیز تغییر کرده میره ولی د کمپوزای استاد محترم من یک چیز بسیار شیرین و اوریجینال یافتم که در شعرهایشان تمام امو مسئله گکای بسیار شیرین کلیوالی که در قریه ها استفاده میشن نمیفهمم موی سیاه نمیفهمم میخک بینی پیزوان یا مثلا لونگی چیزهای بسیار شیرینه که در قریه سالهای سالها استفاده شده اینا در شعرهای خود در اشعار خود استفاده کردن و کمپوزایشان هم امو بسیار اوریجینال کلیوالی و شیرین و مختلف است که در زمان امروز اون یافت نمیشن امو اوریجینالیتی خود استاد نگاه کردن و ما بسیار شیرین یافتم تمام کارهایشان واقعا تاسو خدای رضا تمنا کوم دوستان زوی ولنده شانته د میته او د مینه پاته شی ډیر یو مهمه سندره پاته هغه ته پته مو سی Você
راوسی دا څه خبرې دي سماتم د جوړ کنن په ډیر کې زه قربم طاقت مې نه راځي چې ګم تن کو خوب میکرنه دي جان مارم یاد بتین که مام یاد بگیره ما شما سمرخه سمرخه په خله دی برکه شه چې همې شولستم د سخیاست سندره وای سلامات بشه ګډه مازه وکړو دینه خبره دا وګوره خبر مې کته تا تمال اونګی دا وړه دا چاته تاته څنګه اوس دا خود ته مخ کې وې چې څنګه دې را ده دا ما چې بولی دې تا دې مې ولی دې نو ته دې ور شو چې زما ته پاته ته درکل اونګی مې تر وړه استاد استاد لا سو اونګی زما په سر دا خولا زنه منم دا به منی जोड़ी पाते ستړي مشه دوستانو په خیر راغلی زمنګا د ډيري اخري شي به راورسې دي څنګه چې تاسو ته معلومه و ما مخکې هم ویلې چې زمنګا ډيره به اخري په جوړي سندره باندې راټولېږي دغه جوړي سندره د اریانا سعید او د استاد ګلزمان په پورې سندره ده خو یو ځل ځنګړې مننه به د بیگ بیر کمپني څخه وکړو چې موږ سره مالی مرسته کړې ده بیگ بیر انرژي ورزنه مصرف او د حافظې پیاوړتیا او جسمي کړنو د زیاتوالي لامل کیږي بیگ بیر یوازینه د حلال استنلیک لرونکو انرژي اے خبر استي زواک احساس کئ انرژي وس کئ او خوانته واخلی اریان جان bale ډیرم راټولو bale او د سراته وې چې ډیرې نه باد بل خیره پروګرامونه چیرته د چکر لري او چیرته بزي اول خو کور ودانه درته ويم چې راغلی اولست ډیر زیات خوشاله که په خپل سندرو باندې زنده باشین تشکر شما که ما را امره خود داشتین امشب واقعا بر ما بسیار لذت بخش بود امیدوارم که بیننده های تلویزیون هم از این کنسرت لذت ببرن یا برده باشن ما بخیر خوب آخر ستاره افغان هم است ستاره افغان ما تمام شده و ما پس به طرف اروپا روان هستم با تقریبا 3 کنسرت پیش رو دارم در ماه اپریل که دو کنسرت هم به جرمنی است و یکیش به هلند است بخیر دیگه هموطنای ما کنجا است اونا هم انتظار ما را دارن که برام یک کنسرت برزونا بتون بخیر ده خو ډیره خسته خبره و لیدون کو زمنګ دغه خبرونه چې نشریږي نشریدونه بعد یوټیوب ته ځي تاسو په دې خپويږي کنه چې کوم درسونه در که زړه زړه ځان ورسوي زمزم جرمنی در سره زمو چکر در سره وامه خوشمه بفرمایئ او هر چې ته چې وي کامیاب اوسېږي زنده بشین ته د افغان ستوري په باره کې دی ویلې خپل افغان ستوري ته تډيري وخت ستوره تشکر افغانانو نوم دی پټول دنیا کې وځالو لطف شما ستک شما مهربان په دې خو سندرو باندې زنده پښین کامیاب اوسېږي همیش سر بلند اوسېږي استاد ځنګړې مننه تا نه او په دې شپه غتیا عمر کې پښپګتیا کاغتیا نه درې ته درې کال زیات کا فاطمه اے دې مال پر درې کال زیات ستا دې پر زیات زرکلن شو استاد خدای مې درې پر اور سي دا شپک زرکلن شي زرکلن بو کله کې دای شي دا आवाज دې ختم مشه استاد دوړو سره ډېر زیات مننه نصیب جان تاسو هم ټول زمنګ د موسیقي سره ډېر زیات مننه او چې زیار وسته دې پر دې شاته تاسو نوم ډیر زیات مننه زمونږ کیمرامینان او تاسو واه واه ګلانو نه بالکل ټول زیات مننه کوم هر کله راشي زمونږ ډیر ته راشي دروازه تاسو په وړاندې خلاص دي یو بل یادونه کوم دوستانو که تاسو چیرته غواړئ هغه شوقیان چې په ډیر کې برخه واخلي دراتک طریقې ډیر اسانه زمونږ د واتس اپ شمیره ده 0119959 په دې شمیره باندې تاسو خپل ویډیوګان راولېږئ نو په دې ډیر کې به تاسو خوندې کو دا وا د دې ونې په ځړ پورې ډیر او د نیوی کال خوګه ډیره تاسو ته خنوې کال غواړم د خوشحالي نه ډک کال غواړم خو له یاد مو باسې دوستانو یو یو نلګې واخلې د سرک غاړو ته کېنوي را روان نسل ته تاسو یو سورې پاتې شي نو ما عبد الهادي صافي ته اجازه راکې تاسو په لوي بخون کې خدای سپارم هر چا ته چا سه خوشاله او سوکاله اوسېږي د الله پامان دا غینه مخکې دې جوړې سندر سره به موږ تاسو ته پامان
زلفي دي شاته وعلى ولي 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 انا دي خير كلي بنين شي مينا انا دي خير كلي بنين شي مينا وبمي تشي تشي مبوبي زلفي دي منقوري دي ubam chi chi mabu be zulf de mangur di bandi prati mi turi turi di bandi prati mi turi turi di bandi prati mi turi turi di zulf de shat wala bole zulf de shat ubam chi chi mabu be zulf de mangur di ubam chi chi mabu be zulf de mangur di